ویلکم بیک دوستانو نن زمون ویډیو د یو څو داسو ملکونو باره کې ده چې دا غیزه قانونونه ډیر زیات سخت دي، نو باید د منګو تاسو دا غی په قانونونو باندې ځان پوی کو. په دنیا کې زیاتره ملکونه دي چې د ځینو قانونونه ډیر زیات نارمل دي، د ځینو چې کم دي هغه بالکل برابر دي، او د ځینو ډیر زیات سخت دي. خو ولې نن به زه تاسو ته د دنیا سخت قانونونه ښیم. خو د ویډیو د شروع کېدو نه مخکې که تاسو تر اوسه پورې دوستانو زمونږ یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی، همداوس در سره زمونږ یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ او بل آیکن ورسره هم پرېس کړئ چې زمونږ هره نوې ویډیو همداول تاسو ته در رسي. نمبر اول کیوبا. دوستانو کیوبا یو داسې ملک دی چې دا د خپل ټوریست ډیسټینیشن نه چې کوم دی په دنیا کې ډیر زیات مشهور دی، او دا د خپل د ښکلا د وجې نه چې کوم دی د دنیا ټول خلک ځان ته چې کوم دی هغه اټریک کړی دی. خو ولې په کیوبا ملک هم ډیر زیات سخت قانونونه موجود دي چې هغې نه څوک سرغړونه نشي کولی. دلته څوک چې کوم دی ګورنمنټ پسې خبرې نشي کولی، کوي کې نو هغې ته سخت سزا ورکوي. په تاریخ کې تر اوسه پورې کیوبا کې چې چا خپل ملک پسې خبرې کړي دي نو هغه سزا د هغې فیملی ته اوس هم میلاویږي. او دې نه علاوه په کیوبا کې څوک په انټرنیټ کې غیر اخلاقي شیان نشي پوسټ کولی، او نه دغه رنګ په هر شیان که دا چا شرکله نو دې ته عمر قید سزا ورکوي. نمبر دویم سنگاپور. دوستانو سنگاپور چې دا نن سبا په دنیا کې ډیر زیات مشهور دی، او د خپل د ساینس او ټکنالوژي د وجې نه هم ترقی یافته دی. د دې سنگاپور قانونونه هم ډیر زیات غټ دي، او دلته چې کوم دی خلک ډیر زیاته پیسې پیدا کوي، او دا په ایشیا کې داسې ملک دی چې دې کې پیسې ډیر زیاته ده. دلته په سنگاپور کې هم ډیر زیات سخت قانونونه دي. که دلته تاسو سرک باندې ګند واچو یا همداسې په سرک روان وی او تاسو سیګرټ وسکو نو دې به تاسو ته ډیر زیاته جرمانه میلاویږي. یعنی په دغه عمل باندې چې کوم دی سنگاپور کې مکمل پابندي ده. دې نه علاوه د ده یو عجیبه قانون دا دی چې دلته په سنگاپور کې تاسو په بس کې خوراک نشئ کولی. که چیرته موکو نو $3000 جرمانه به تاسو ورکوئ. او دلته یو بل قانون چې دلته تاسو ټایلر ته لاړ شئ او ټایلر باندې بیا اوبه وانهچوئ نو د هغې هم تاسو جرمانه کولی شي. نمبر دریم چینا. دوستانو منګو تاسو ته پته ده چې د دنیا په ملکونو کې کوم ملک ډیره زیاته ترقی کړې ده؟ نو هغه چینا دی چې دلته هم ځینې سخت قانونونه دي. په چینا ملک دوستانو که تاسو چیرته حکومت پسې خبره وکړئ نو هغې ډایرکت تاسو ته پانسی درکوي، ځکه د دې شي اجازه یې چاته نه ورکوئ. او یا که یو داسې کس سره اوچت شي چې هغه د ملک خلاف ځینې تبلیغات یا ملک پسې خبرې یا د خلکو ګمراه کولو کوشش وکړي نو هغه کس دی مکمل غیبی پته نه لګي چې مړلی که ژوندی، ځکه چې دی خلکو سره مکمل دغه رنګ هیڅ رقم همکاري نه کوي. دې نه علاوه په چینا کې چې کوم دی ویل کېږي چې واټساپ او فیسبوک دا هم بین دی چې خلک دلته د وی پی این په ذریعه باندې دغه استعمالوي.